بیا زمونږ ایم پی ګان صاحبان کریم خان سره سپدی راغلی دي نو مقصد دا دی دا یو ځای راتلو زمونږ مقصد دا چې موږ ته افسوس دی یا کامران په غم باندې یا پرون نبلو چې کوم واقعه دلته چوټه لاهور کې شوې ده پای کې اته کسان وفات شوي دي ځوانان مشران او څنګه سپیکر صاحب وویل چې راغې کورونه روان شو او په څه باندې روان شو هغه هر څه په خپل ځای پاتې شو نسلونو در نسلونو ته غم او ټوپک تر غاړه شو نو بحثیت یې ردی علاقې ردی دغه نمایندگان موږ ټول په اتفاق سره راتلو مقصد هم دا دی چې موږ یو کلیئر میسج ورکوو چې موږ په دې خپل علاقه کې دا کارونه چې کوم روان دي چې ردی مخنیوی وکړو پای کې څنګه سپیکر صاحب وویل سبا میټنګ کال شوی دی نو په هغې کې به باقاعده ډسکشن کیږي چې یاره په کومه طریقه موږ ردی روکتام وکړو نو خو حکومتي لیول باندې یا ادارو په لیول باندې چې کوم کار دی خو به موږ کوو دا زموږ ریسپانسبلټي ده موږ به کوو خدا کم عوام چی دی کم چې رچا چی ایشوز دی زمونږ د عزیزان چی دی رونه چی دی ثواب یو پرمن یو ساده پادا او یو میننا خلق ته راي پلاس کې ټوپک تماچا جنگ جګړه تمون سره خای نه لمون چرته زمونږ د مشرانو مونږ خلکو چرته کړي نه دي او په دې تیرو لګه موده کې پای کې ډیر زیات انکریز راغله د ناظم کنسرن هم دی پای د پاره مخ په لیول باندې څنګه سپیکر صاحب وي یا ټول زموږ ممبران صاحبان هم نه ګانې پیګا ناسي چیر هغه کې به موږ کوایسته کولند مافیا دا کوټو پکو تماچو والا کم دا دغه چې کم فیشن ورته وای مجه کم شروع شوه دی د خلاف موږ ټول سټانډل وزکه چې موږ خپل معاشره بچو خو عوامو ته دا ریکوست دی چې ستاسو راتاون نه بغیر نه کیږي کو تاسو لګ ځان باندې سخت تیری سړې لګ گزاره کی ټول عمر خپل نسلونو ته خیر رسی او کو لګ تیزی او کی نو ټول عمر لبی خیری رسی سو لیازه ټول ته ریکوست دی چې گزاره پکار دا یو بل زغمل پکار دی او یو بل سره په خبرو اترو باندې دغه پکار دی علما کرام څنګه سپیکر صاحب یا نور مشران دا غیر علاقې مشران په دې ښه کار کې کردار ادا کی بل کامران دی په غم کې مونږ څنګه ټول راغلی یو مونږ شریکم یو مونږ باقاعده څنګه سپیکر صاحب وای پولیس سره انټچ هم یو پولیس ته هدایات هم دي نو هغې خپل کار کی او هوپ فل ان شاء الله ډیر زر به چې کوم کسانو دا جبر او بربریت کړی دی ته یې خلاف په قانوني کاروایی کیږي بہرحال ټولو ته آخره کې ریکویسٹ دی ټولو صوابی والو ته پښتنو ته چې قلم ماشومان لاس کې ورکول دي او ټوپک نه ټوټل انکار کول دي الغې به ترقی کوو ادروایز خو تباهي ده پرونه ته کسان اته زندګۍ ضایع شوي دي دا غیر اتلل ختم شو او اته کورنۍ په غم شو او دشمنی تر سره شو الله دې دینه موږ ټول وساتي.